السلام علیکم دوستانو شیاب جوړیا څنګه یاست اجاز خان ماشاءالله بڼی جای پیدا شوی دی هغه په خوشي کې یا نکو نکو وړ کاجو ته د ګاجو والا شوه کړی دا چې کم دوی چې کم دې کنه خوی لګیا دی وس یا خو نو باقي خلاص نه باقي خلاص کړی مبارک وسه تاسو څنګه پاتہ کوم غمو کو ان شاء الله اسنان خلیل دا سپیشل بیواړو ته کوم ان شاء الله